لهر سره وړاندې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. له ټولو ملګرو نه نړۍ مننه چې موږ سره په دغه خوشحالي کې په دې واده کې موږ سره برخه واخیسته او ډېر زیات خوشحاله مغه ملګري چې نن دلته له ما سره حاضر دي او نن ډېر ملګري وو چې زه پرې ډاډه وم. ملګري راغلي دي له ډېر لرې ځایه څخه. زه هم راځم نو یو څه پخواني وي یا اوسني هر شی سیول قربان مسعودي صاحب ته چې ډېر لرې راغلی دا بیتونه یې تا ته ډالۍ وی چې روغ نه وې که تېره کړم مړی افغانستانه تیار یم درته زه هره ګړۍ افغانستانه. چې روغ نه وې که تېره کړم مړی افغانستانه تیار یم درته زه هره ګړۍ افغانستانه او ټوټه ټوټه پرې کېږم که ذره ذره پرې کېږم بیرغ دی رپومه په نړۍ افغانستانه. ټوټه پې کېږم که ذره ذره پرې کېږم بیرغ دی رپومه په نړۍ افغانستانه. دردونه تکلیفونه سخت بخت دې کړې تېرې بس تېره کړله تا هره لړۍ افغانستانه. دردونه تکلیفونه سخت بخت دې کړې تېرې بس تېره کړله تا هره لړۍ افغانستانه. او تباه دې شي برباد دې شي هلاک دې شي هغه چې څوک دې کړوي څوک دې ژړی افغانستانه. تباه دې شي برباد دې شي هلاک دې شي هغه چې څوک دې کړوي څوک دې ژړی افغانستانه. او قربان شم صداقت سره نور څه دي چې یې درکړي ښه واخله دا شړی او دا وړی افغانستانه. قربان شم صداقت سره نور څه دي چې یې درکړي ښه واخله دا شړی او دا وړی افغانستانه. قاري صاحب طارقه د لویو لویو ارمانونو د غمړې غېږې ته خدایه در پرېوتمه بیا د یو سجدې غېږې ته او ځکه راغلی یم کعبې ته د ګیلې غېږې ته لکه یوسف لیدلی یم د قافلې غېږې ته. او په ما راتو خلکو زړه وسوځوئ رحم وکئ خیر دی ما ورسوئ یو ځل د دې غېږې ته. له ما راتو خلکو زړه وسوځوئ رحم وکئ خیر دی ما ورسوئ یو ځل د دې غېږې ته. او په خدای باور وکړه د ژوند ټول تکلیفونه خلاص شي په خدای باور وکړه چې ته کله راځې غېږې ته. په خدای باور وکړه د ژوند ټول تکلیفونه خلاص شي په خدای باور وکړه چې ته کله راځې غېږې ته. او دروغ ورته ووایې چې لرې په سفر تللی دی مور مې را نه ولی زما د جنازې غېږې ته مور مې را نه ولی زما د جنازې غېږې ته. راځم دا نظم مې ویلی او دا ټیک ټاکونو همدغه به راډالۍ کړو نو شی نسته. په ټیک ټاکونو کې ګډېږې خورې دین دې هیر دی د سر لوپټه دې ورکه شوې خپل جبین دې هیر دی سرتوره ناست دی اوس خپل وجود لیلام خرڅوې اوس یو 15 رپو ډالرو ته اسلام خرڅوې شرمېږې نه بربنډه ناست دی الله یادوې ځان امتی د محمد رسول الله یادوې. قربان شم خورې خپل کلتور او خپل غیرت ته ګوره زما شرف ته نظر وکړه زما عزت ته ګوره زما ازبک زما تاجک زما پښتون لپاره آخرت مه تباه کوه د یو پتلون لپاره. ته افغانۍ دا نامه در سره ښه نه ښکاري دا د غربي نړۍ جامه در سره ښه نه ښکاري. ته افغانۍ دا نامه در سره ښه نه ښکاري دا د غربي نړۍ جامه در سره ښه نه ښکاري. د ټیک ټاک پر لایفو بوختو عالمانو پر یو بل مو فتوې ورکړئ کافران شو انسانیت او افغانیت در نه هیر شوی خپل ناموس او خپل عزت در نه هیر شوی. خور سنډل او مور سنډل یو بل ګواښلو څوک مناس پر اروپا څوک پر کابل ورځ پر سلو حبسیاتو باندې بوخت یی له سهار تر شپې چټیاتو باندې بوخت یی. خپل هم وسوځلو ځان مو تباه کړو د پردې تر شا رازونه مو افشا کړو هېڅ سم نه شوی د قرآن پر آیاتونو د جناب رسول الله پر حدیثونو هم مو وسوځله غوښه هم مو سیخه نه مو پرېښود موږ ته داسې یو تاریخ ختمه شوی بم پر ځمکه پاچاهي وي نه بم زور نه بم طاقت نه به خاني وي بیا به سر ټکوي یو بل ته به ژاړئ پر سجده به یې پراته معافي به غواړئ. غږ کومه له دې ځایه له دې دریځه د لمر مخ به هم چپوي له ختیځه. خدای تعالی ته به پر دغه یوه خواست وي اسرافیل به هم د شپېلي پوکي ته ناست وي که په خوله مو بیا توبې نارې وي خو تر مخ به مو بیا بندې دروازې وي خلکو ورسوئ ځانان تر مریخه. تاسو نه لا خبر له خپل تاریخه که په ژوند مو سره دا اختلافات و کله یو بله مو داسې زړونه مات و پر دې خبر شئ چې به خپل تاریخ په یاد نه لري څو کاله بعد به آینده نسل سواد نه لري هم به ختمه وي لړۍ هم به ګړۍ وي نه به پاتې وي وړۍ نه به شړۍ وي بس دی که نه خیر دی نور هوښیار شئ
خیر دی مینې ته کار ووایې په کار شي شپه ورځ درته په دغه یو دعا یم نن یې ویم سبا یې ویم او بیا یې وایم د ژوندون تراخه یې ټول ورته خواږه کړې ربه ښکته یې دا سر هېڅ چاته مه کړې الهي ته خپل غیبي رحم پې وکړې د نفرت لړۍ یې ختمه له جهان کړې افغانان خدایه د یو بل خادمان کړې کلک تړلی د سینه کې خپل ایمان شه د ژوندون لار د حدیث شه او قرآن شه د احمد له شفاعته برخمن شي په مقام د شهادت ته لکه پنچغبرګ لاسونه مې نیولي دي هوا ته دا پښتون غرور د کم رامشه چاته خدای دې ورسوان تر خپل مسیره اوږد څادر دې پر اوږه او اوږده ږیره د 15,000 کلن تاریخ بچیه وا خړ پړ سړی وا خړه کوچیه شپه ورځ درته په دغه یو دعا یم نن یې وایم سبا یې وایم او بیا یې وایم د ژوندون تراخه یې ټول ورته خواږه کړې ربه ښکته یې دا سر هېڅ چاته مه کړې الهي ته خپل غیبي رحم پې وکړې د نفرت لړۍ یې ختمه له جهان کړې افغانان خدایه د یو بل خادمان کړې نعمت جان ته دې ډالۍ وایي چې لکه د غره مې درته هر ځای کې اختیار کړی دی تا ردې بدې ویلي ما درته جار جار کړی دی او ستا ګناه نه د ملامت نه ما بد کړي زه سړی نه وم چې په تا مې اعتبار کړی دی ستا ګناه نه د ملامت نه ما بد کړي زه سړی نه وم چې په تا مې اعتبار کړی دی عالمه خیر دی دا سړی مې څنګ ته مه راپرېږدئ په خدای چې ځان وژنمه نن مې نیت د دار کړی دی زرې زرې ټوک ټوک دی لاس مه راوړی مخلوقه یو بې غیرته مې په دغه زړګي وار کړی دی ویخ صداقته خلاصېدن دې ترې نه چېرته کېږي بلا هغه مو درته په دغه لار قطار کړی دی له توجه څخه م نړۍ مننه خدای مو همیشه راوله ډېره زیاته